زما مخې دلته یو سوال پروت دی. سوال دا دی چې د سحر فرض مونځ وشي نه یې پسې د سحر سنت کېدی شي که نه شي کېدی. دا مثال په طور تاسو ته وایم، مونږ ډېر لرې تللي یو د اصل دین نه. د امام ابو حنیفه رحمه الله اصول داری چې کله یو ځای کې صحیح حدیث موجود دی نو بیا به زما رائے قابل قبول نه وي. دا ټول خلک وایي نه، زه نه یم یوازې، ټول خلک وایي. د سحر فرض مونځ چې کله کېږي نو څه طریقه ده ستاسو، ترتیب څه دی؟ یو سړی دی او هغه ته یو خیال دی دا چې زه یو قاعده لاندې کولی شم. نو عامو جماعتونو کې خلک امام دننه لګېږي دی او بار سنت کوي زر زر ستنې خوا کې به ودرېږي، ولې کتاب کې لیکلی دی. زه هم تا ته یو کتاب وښیم او زما نه وي، زما د استاذ به هم نه وي. د شان ورشاه کشمیری رحمت الله تعالی علیه د شاگرد د مولانا محمد یوسف بنوری رحمه الله کتاب به هغې ته وایي معارف السنن، او پای کې لیکلي دی حدیث دی د صحیحین حدیث دی، د سنن ترمذی حدیث دی چې اذا اقیمت الصلاة فلا صلاة الا التي اقیمت. چې کله فرض مونځ ولاړي نو بیا بل مونځ نه کېږي ما سوا د هغې مونځ نه د کم دپاره چې اقامت کړی شوی دی. د فقهي کتابونو کې دا تفصیل هم شته دی چې مثلا یو سړي د 4 رکعاتو سنتو نیت تړلی دی، ماسپښین اقامت وویلی شو، د رکوع نه ده کړی، دی به څه کوي؟ څه ښیي استادان تاسو ته؟ دی به دا کوي چې چونکې د رکعت نه دی کړی لہذا دی دا پرېږدي او فرض مونځ کړي شرکت وکړي. او که رکوع یې کړی ده نو بیا به څه چل کوي؟ بیا به دې سره 2 رکعت یو ځای کړي نو سلام به وګرځوي. سوال نه چې د سحر دې سره دا طریقه ولې ده چې سحر فرض مونځ ولاړ دی او سړی ویني چې مونځ کېږي دی بار ګرځي. خلق وایي چې دا د امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه مسلک ده، دا مشهوره ده. خلک وایي دا ما چې کوم کتاب نوم واغست دا پیدا کړې وګوره، هغه وایي د امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه دا مسلک نه دی. دا هغه مسلک دا دی چې کله سړی په دې پوهېږي چې زه فرض راغلی ما او زه یو رکعت لاندې کولی شم د امام سره. رکعت د زموږ خلکو قاعده جوړه کړه نو دی لړ شي د جومات دروازې نه بهر عند باب المسجد 2 رکعات سنت دې وکړي بېشک، بیا د راشي مونځ دې وکړي. خو که بالفرض دا امکان نه چې یو رکعت لاندې کولی شم نو دی به سنت نه کوي، بیا د راشي ودرېږي دلته کې. دی خو دا غلطي لرې کوي، دا جائز نه ده. صحیح مسله حدیث دی چې اذا اقیمت الصلاة فلا صلاة الا التي اقیمت. دې سره د بعضې خلکو د الا الفجر استثناء لیکلی ده. خو زما کتاب دی المجموعه په نوم دا حدیث موضوع دی، الا الفجر استثناء ثابت نه ده. تو دویم تپوس دی کې چې دا کم کړی دا هغه دا دی چې آیا دا سنت مونږ فرض پسې کولی شو؟ اختلاف ما ته دی کې معلوم دی. اختلاف دا دی چې دا احنافو مسلک دا دی چې نه دي کول پکار. احنافو دا مسلک دی، کتابونو کې لیکلی دی. څه وخت به یې کوي سړی چې نور راوخېږي. تاسو کې مانا مشران خلک هم شته دی، دی چې دا داسې سړی لیدلی دی چې د هغه نه د سحر سنت شوي او دی نور پورې ناست وي او بیا نور خطو نه وروسته یې کړي. داسې به پیش نه کړی شي څوک، هېڅوک داسې نشته چې دا چا دا پاتې شي. استدلال د احنافو د څه شي نه دی؟ استدلال د دې حدیث نه دی چې د سحر د 2 رکعاتو نه علاوه نور مونځ نشته. یعنی د سحر 2 سنت دي، نو 2 سنت نه علاوه نور سنت مونځ نه کېږي. دا خبره خو ټیک شوه. اوس که دا زه د مونځ پسې متصل کوم نو د احنافو مسلک دا دی چې دا چونکې نفل دي
او دا نفل اس فرض پسی کی تو لہذا دا مناسب ندی استدلال دا شان دا خود بتا تو حدیث خیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوزل دمازیگر فرض منزو کو مسجد کی بیا سیدہ میمونہ دا یا سیدہ ام سلمہ دا پدے دو کے دے او کس کور تلڑ او علتا کے آگا 2 رکعت منزو کو بی بی تے تپوس کی اجدا کم موستاسو کو تاغاو فرمائل چیزو ماسپخین فرض موز ماو کو نماز سنت نوکلی زناستم ولی وفدونو ایسار کرو وفود ایسار کلم تردے چی دا مازدیگر موز ٹیم داخل شو ما موزو کو دا آغا 2 رکعت نیچے ما اس کلی دے حدیث کسا دلیل دے آغا دلیل دارے چی سنت دا مستحب ہوتا نہ کنوڑ کی دے نفل نہ جوڑی صحیح حدیث موجود ہے لہذا دا اجتہاد دے سر مونگا تڑیر ادب سر اختلاف ستو تا اجتہاد درست نہ کرے ذکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خپل عمل موجود ہے نمازیگر موز بارے کے تاسو ٹول پوئے چھ مازیگر فرض یو سلیو کی اب یا نفل کو لیشی زمون علماء جواب دا کہ دا خصوصیت تے پیغمبر مطلب دلیل وارا نسامی خونے دا با دلیل واری خصوصیت دلیل واری بغیر دا دلیل خصوصیت نسابتی دویم دا صحیح مسلم حدیث تے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابی دے دا سہار فرض منزشو نئے پسے اغاو دے 2 رکعت کول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اغسر خواہ کیوں دے تپوس دے گئی آج صبح و اربعن تو سہار فرض من سلو رکھا دے گئے تامون سر منزنوں کا دغلتا اگر اولار دے صحابہ کرام ہم اولار دی چاہا سلام ہو کر دو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیویل چی یا رسول اللہ داغ 2 رکعت سنت تی کم چے مانا پاتشیو فرض ما تاسو پسے اکڑل سنت پدے وجہ ما دازان لے اکڑلس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر خاموش پاتے شہر چکل خاموش پاتے شہر دا سے شو حدیث تقریری شو زمونگ درائے بنیاد پدغی خبر باندرے قیاس بنیاد ہم تاس تماو خو چاگیوی دا سہار دا سنتو 2 رکعت نے علاوہ نور نفل نشتا دا خو نفل نہیں دبار کے دا حکمت خبری دی دا دنائے خبری دی دا پیغمبر خی دمر دا چی یو خبر از دکول بگار دی اگر دا چی کہ بالفرض دی سر متفقی بالفرض دا کول غاڑی چی مانا فرض نمخ کے 2 سنت شیو آیو جماعت کے خلق دا دینا واقف نہ رہے ودا اللہ نو یری گا فتنہ مجوڑاو کور تلر شکوری ہوگا بیغمہ صلی فتنہ جوڑے کتر دے نی قائل دا موائے جدائے نوے مذہب دے دا محدثین و مذہب دے تو کتابونو کشتا دا نوے مذہب نوے نواقف تیا زان لے و بلا رہا مد دینا ایشو جوڑا او مد دے سلیتا بدعمل وائخ کتے نہ کہنے کو پخپل طریقہ ہوگا کتے پریدے نومے پریدہ اور کرستو ایک نومے ہوگا استاخپل مسلک دے لیکن دا سے بے بنیادہ مذہب نہ دے دے مسلک بنیاد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر صحیح حدیث نبان دے